قریش ویل عرب به موږ ته پیغور راکوي چې اکا یې ژوندی و دوی څه نسوای پکولی او اوس چې اکا یې وفات و نو یې پر هغه راواچول نو غواړي چې د ابو طالب په حضور د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره خبرې وکړي او یو څه هغه شیان ورسره ومني چې تر دې د مخه یې نه منل نو ابو طالب ته د قریشو یوه ډله ورغله چې دا د قریشو اخرنۍ ډله ده چې ابو طالب ته ورځي د قریشو ټول اشراف او مشران چې عتبه ابن ربیعه شیبه ابن ربیعه ابو جهل ابن هشام امیه ابن خلف ابو سفیان ابن حرب او نور پکښې وه ټوله سره 15 نفره و ابو طالب ته ورغله او ویل یا ابا طالب ته په هغه خپل مقام او درجه پوهېږي چې په موږ کې یې لرې او تا ته اوس دغه مریضي پېښه ده موږ پر تا بیریږو چې زموږ د مابین څخه به ولاړ سي او په دې هم خبر یې چې زموږ او ستا د وراره په مابین کې اختلاف سته نو اوس دې وراره راوغواړه زموږ د طرفه یو څه وده ته ورکړه او د ده د طرفه یو څه موږ ته راکړه موږ به د ده څخه منع سو او دی به زموږ څخه منع سي موږ او زموږ دین سره پرېږدي او موږ به دی او د ده دین سره پرېږدو ابو طالب ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نفر ولېږي او هغه هم راغله ابو طالب ورته وویل ای وراره دغه ستا د قوم اشراف دي سره یو ځای سوي دي غواړي چې یو څه درکړي او یو څه درڅخه واخلي او بیا یې هغه نورې خبرې ورته وکړې کومې چې قریشو و ابو طالب ته کړي وې چې موږ به په ده کار نه لرو او دی به په موږ کار نه لري رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و قریشو ته مخ ور واړاوه او ورته ویې ویل څه فکر کوئ که زه یوه خبره درته وکړم او تاسې هغه خبره وکړئ په هغه سره به د عربو پاچاهان وګرځئ او عجم به سر درته کښته کړي او په بل روایت کې راغلي دي چې و ابو طالب ته یې وویل ای اکا دوی و یوه داسې کار ته نه رابولې چې هغه د دوی دپاره خیر او بهتر وي ابو طالب ویل و چیش ته یې رابولې ویل زه و یوې خبرې ته رابولم چې د هغې په ویلو سره به عرب سر ورته کښته کړي او د عجمو به مالکان وګرځي قریشو چې دا خبره واورېده چپ سوه او په حیرت کې سوه او نه پوهېږي چې څنګه د دغه یوې جملې د ویلو څخه چې هغه هم دونه فایدهمنه ده انکار وکړي وروسته ابو جهل وویل دا یوه خبره چی شي ده موږ به د لاس خبرې ومنو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل فقط دغه یوه کلمه ووایاست لا اله الا الله او هغه چې تاسې عبادت کوئ هغه پرېږدئ قریشو لاسونه سره وټکول او ویې ویل یا محمد ته غواړې چې دغه الهه یو اله وګرځوې ستا کارونه عجبه دي او بیا نو ځینو ته وویل والله د هغو شیانو څخه چې تاسې یې غواړئ دا سړی هېڅ نه درکوي در ولاړ سئ او د خپلو پلرو دین مو ټینګ کړئ تر څو چې الله ستاسې او د ده په مابین کې فیصله کوي بیا نو قریش ولاړ او د دغه کسانو په باره کې د سورة صاد دغه آیاتونه نازل سوه چې رب عز وجل فرمایي وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون منهم هذا ساحر كذاب او کفار د دې څخه تعجب کوي چې و دوی ته بیرونکی نبی د دوی څخه راغلی دی او دغه کافران وایي چې دغه بیرونکی نبی ساحر دروغجن دی العیاذ بالله اجعل الآلهة الها واحدا ان هذا لشيء عجاب ایا ده دغه 360 معبودان یو اله ګرځولي دي دغه چې دی وایي دغه ډېر معبودان پرېږدي او د یوه الله عبادت کوي یو ډېر عجب شی یا کار دی چې مثل نه لري وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم ان هذا لشيء يراد او د دوی مشران په تلوار سره د دغه مجلس څخه ولاړ سوه چې یوه او بل ته یې ویل درځئ د دې ځای څخه ولاړېږئ او د خپلو معبودانو پر عبادت صبر وکړئ ټینګ اوسئ بېشکه چې دغه شی یعنی توحید خامخا یو شی دی چې زموږ څخه یې اراده سوې ده یعنی دوی غواړي چې د توحید په نامه سره موږ ټوله د ځان تابع وګرځوي ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ان هذا الا اختلاق موږ نه دی اورېدلی دغه توحید او وحدانیت په وروستني عیسوي دین کې دغه توحید د خپله ځانه څخه جوړ سوی درواغ دی او وروستني نور آیاتونه هم په دغه متعلق دي اوس نو عام الحزن یا د غم کال شروع کېږي خیر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هم د هغه ازارو او تکالیفو سره و توحید او الهي دین ته دعوت کوي تر څو چې دوی لوی او ډېرې مهمې واقعې پېښې سوې داسې واقعې چې پر دعوت او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر ژوند یې تاثیر وکړي اول د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مهربانه خواخوږي او حمایه کوونکي اکا ابو طالب وفات دوهم
د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مهربانه او غم شریک زوجه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات چې اوس به دغه دوه واقعې په تفصیل سره درته بیان سي. د ابو طالب مرض نور هم شدید شو ترڅو چې د وفات ورځ یې راورسېده. د ابو طالب وفات د بعثت د لسم کال د رجب په میاشت کې او شپږ میاشتې وروسته تر هغه وفات شو چې د قریشو د طرفه بندیز او انحصار پای ته ورسېدی او څوک وایي چې د دغه کال د رمضان په میاشت کې وفات شو. هغه ابو طالب وفات شو چې د قریشو د آزارو او تکالیفو څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ساتونکی او حمایه کوونکی و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده په وفات ډېر غمجن او تر اندازې زیات خفه شو، ځکه دا هغه اکا و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې کوچنی لوی کړی و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته پس له وفات د عبدالمطلب د پلار په درجه کې و. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر 8 کاله و چې تربیه یې د ابو طالب پر غاړه شوه. سره د دې چې ابو طالب ایمان نه راوړي خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لوی کومک کوونکی او حمایه کوونکی و. موږ ولیدل چې د مقاطعې په وخت کې څونه کومک او فداکاري وکړه، کنه یوازې مسلمانانو ته د دې مشکل مقابله ډېره سخته تمامېده. که څه هم ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دین نو، مګر بیا هم د خپل وراره د کومک او قوت عمده مرکز دی و. کوم وخت چې ابو طالب ته مرګ حاضر سو او د زکندان په حالت کې و، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ناست. ابو جهل ته خبر ورغلی چې ابو طالب د مرګ په حالت کې دی، نو دی او عبد الله ابن ابي امیه په تلوار ورغله. د ورتګ اجازه یې وغوښته، اجازه ورکول شوه. په ابو طالب کې لا روح پاتې دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ناست دی او ورته وایي: ای اکا، د لا اله الا الله کلمه ووایه، فقط یوه کلمه، کولی سم چې د دغه کلمې په سبب د قیامت په ورځ ستا شفاعت وکم. ابو جهل ویل: یا ابا طالب، د عبدالمطلب د دینه څخه اورې؟ که دې دا کلمه وویل ستا اولادیې ته به تر ابده پیغور ورکول کیږي. ابو جهل شیطان همیشه د اسلام مخنیوی کوي او نه غواړي چې څوک مسلمان سي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کوشش کاوه چې ابو طالب ایمان راوړي او ابو جهل پرله پسې منع کاوه. ابو طالب متردد او په شک کې دی چې د توحید کلمه ووایي که یا، خو ابو جهل او عبد الله ابن ابي امیه ورته جوړېدلي دي، تر څو چې د ابو طالب آخري خبره دا سوه چې ویل: علی ملت عبدالمطلب، یعنی د عبدالمطلب پر دین یم او وفات سو، ایمان یې نه راوړي. او په دغه بیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غم نور هم ډیر سو، ځکه ایمان ته نږدې سوی و مګر مسلمان نسو. حال دا چې دی تر ټولو خلقو و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نږدې دوست و او تر هر چا یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دفاع زیاده کړې وه. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: تر څو چې نه یم منع سوی، زه به د مغفرت طلب درته کوم، یعنی که مې الله عز وجل منع نه کړي، زه به ستا دپاره عفو او بخښنه غواړم. د دغه موضوع په متعلق د سورة التوبه 114 نمبر آیات نازل سو چې رب عز وجل فرمایي: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. يعني نرشای ندی لائق نبیته او ندی لائق هغو کسانو ته چې ایمان راوړی دی چې د مشرکانو دپاره مغفرت وغواړي، که څه هم دغه مشرکان د دوی سره خپلوي ولري. دا څه وخت نه دي ورته روا، وروسته تر هغه چې و دوی ته ښکاره سي چې بېشکه دوی د دوژخ خاوندان دي، یعنې پر کفر مړه سي. ورونو، کوم وخت چې مؤمنانو خپل ځانونه او مالونه پر الله جل جلاله خرڅ کړي دي، نو دا کار هم ورسره حتمي او ضروري دی چې خپل ځانونه بل د هر چا څخه راټول کړي او یوازې یو رب عز وجل ته وسپاري. د اعداء الله سره، یعنی کوم څوک چې د الله جل جلاله سره د هغو دښمني او دوژخیتوب معلوم سوی وي، خپله د دوستیو او مهربانیو سلسله وشوي. که څه هم دغه د الله دشمنان د ده مور او خور، پلار او بادار، نیکه او انا، اکا او تربور او نور خاص خپلوان وي، ځکه هغه څوک چې د الله دشمن او د خپل رب څخه سرکشه وي، هېڅکله د مؤمن دوست او خپل کېدلی نسي. نو د هر هغه چا په باره کې چې داسې معلومات حاصل سي چې په یقیني ډول سره دوژخي دي، اوس نو دا معلومات که په وحي سره وي او یا هغه څوک په ښکاره سره پر کفر او شرک مړ سي، د دوی دپاره د بخښنې او مغفرت غوښتنه منع ده. یوه خاصه خبرتیا ورون، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د والدینو په باره کې د اسلامي علماو اقوال ډېر فرق سره لري. ځینو د دوی پر ایمان او نجات خاصې رسالې لیکلي دي او ځینو د حدیثو شرحه کوونکو محدثانه او متکلمانه بحثونه کړي دي. خو د احتیاط او سلامتۍ ښه او بهتره لار دا ده چې په دغه مسئله کې څوک چپ پاتې سي او په داسې دقیقو بحثو کې
د څېړلو څخه ځان وساتي. د داسې مسائلو حقیقت یوازې الله جل جلاله ته معلوم دی او هغه عادل رب په ښه ډول سره د ټولو موضوعاتو فیصله کوونکی دی. او بیا هم د دغه موضوع په باره کې د الله عز وجل دا قول نازل سو چې د سورة القصص په 56 نمبر آیات کې فرمایي انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. یعنی یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم بېشکه ته هغه څوک پر سمه لار نه شي برابرولای چې ستا خوښ وي، بلکې الله عز وجل وهغه چاته سمه لار ښیي چې د سمې لارې ښوولو اراده یې وفرمایي. ورونو د ابو طالب د ایمان په متعلق دغه ذکر شوي معلومات په صحیح احادیثو کې راغلي دي. امام بخاري د ابي سعید الخدري رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي یو وخت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا د صلی الله علیه و آله وسلم په حضور کې یاد کړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل شاید ودته د قیامت په ورځ زما شفاعت دا نفع ورسوي چې د اور پسند کې به وي چې اور به تر بجلکو پورې رسیږي. بیا هم په صحیح حدیث شریف کې راغلی دي چې عباس بن عبد المطلب ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل واکاته به څه فائدہ ورسیږي، هغه ستا ساتنه کول او ستا په سبب په قهر کېدی. مقصد ابو طالب. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هغه د اور پسند کې دی، که زه نه وای د اور په هغه کښته طبقه کې به وای. خو بیا هم په تکرار سره وایم زیات تر دغه د ابو طالب پر کفر او ایمان بحث کول غیر ضروري موضوع ده. ښه به دا وي چې د داسې غیر ضروري او خطراتو ډکو موضوعاتو په باره کې څوک چپ پاتې سي چې د ګټې پر ځای تاوان ورته پېښ نه سي. ابو طالب هغه څوک و چې د اسلامي دعوت او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دپاره مضبوطه کلا وه. اسلام او مسلمانان یې د قریشو د مشرانو او بېباکانو د تعرض څخه ساتلي وه. خیر، د ابو طالب تر وفات 2 میاشتې یا 3 ورځې 2 قوله دي. وروسته ام المؤمنین خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها وفات. د دې د وفات په تاریخ کې 2 قوله دي. څوک وایي د ابو طالب تر وفات 2 میاشتې وروسته وفات شوه او څوک وایي 3 ورځې وروسته وفات شوه. د دې رضی الله تعالی عنها وفات د بعثت د 10 کال د روژې په میاشت کې او په دغه وخت کې د دې رضی الله تعالی عنها عمر 15 کال او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر 50 کال. خدیجه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مهربانه او غم شریکه زوجه د الله عز وجل د هغه لوی نعمتو څخه یو نعمت و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکړی و. هغه چې تر هر چا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ډیره نږدې او قریبه و. دا و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اولادو مور او روزونکې و او 15 کاله د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ژوند وکړي. د ده علیه الصلاة والسلام د پریشانیو او خوابدیو په وخت کې به پر ده صلی الله علیه و آله وسلم مهربانه و. د ده د رسالت په دعوت او تبلیغ کې د ده معاونت کاوه. د ده د تکالیفو په وخت کې د ده کومکي و. اول هغه څوک و چې ایمان او اسلام یې قبول کړی و. دا و چې د نبوت د اولې لحظې څخه یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کومک کاوه او د جهاد په ترخو ورځو کې به اشتراک ورسره کاوه. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وحی نازل شوی د دنیا ټول کارونه یې پرېښول او ځان یې یوازې د دعوت دپاره فارغه کړي او دا کار هم د ام المؤمنین خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها په کومک سره وسو چې هغې ورته ویل د ژوند مصارف دې زما د مال او پیسو څخه پوره کوه، ته خپل ځان یوازې و دعوت ته فارغه کړه. دا و چې خپل مال یې په دغه لار کې مصرفاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ویل د مال په باره کې هیڅ فکر مه کوه او د ده علیه الصلاة والسلام مصرف هم د خدیجې رضی الله تعالی عنها د مال څخه و. مسلمانه او صالحه ښځه او زوجه دغسې وي چې خپل خاوند د الله عز وجل ولارې ته فارغه کوي، حتی مصرف یې هم پر خپله ذمه اخلي. داسې نه لکه د نن ورځې ځینې ښځې چې خاوند یې د خیر په کار کې یا په مسجد کې لږ وځنډېږي د دې سترګې ورته چپه او د قهر ورته ډکه وي. حضرت خدیجه رضی الله عنها خپل ګران او محبوب خاوند د الله عز وجل ولارې او دعوت ته فارغ کاوه. خپل مال او پیسې هم په دغه لار کې مصرفولې. د دعوت د وخت ترخه تکالیف او آزارونه یې هم په ورین تندي سره وړل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي آمنت بی حين كفر بی الناس. هغه وخت چې خلقو زما او یا زما پر نبوت انکار کاوه دې ایمان را باندې راوړي. وصدقتني حين كذبني الناس. او هغه وخت زما تصدیق وکړي چې خلکو درواغجن بللم. واشرکتني فی مالها حين حرمني الناس. او د دې په مال کې هغه وخت ګډ او شریک کړم چې خلکو محروم کړم، یعنی شی نه راکاوه. ورزقني الله ولدها وحرم ولد غیرها. او الله عز وجل د دې څخه اولاد راکړه نه د نورو ښځو څخه.
په صحیح حدیث شریف کې د ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی چې جبريل عليه السلام ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراغلی او ورته ویل یا رسول الله دغه خدیجه اوس تا تر رهیده او یو لوشي ورسره دی چې پاغي کې خواړه یا د چښلو شی دی کوم وخت چې درته راغله د دې د رب د طرفه پر دې سلام وایه او په یو قصر سره په جنت کې زیری ورکړه داسې قصر چې د لؤلؤ د ملغلرې څخه جوړ شوی وي او هلته به نه غالمغال او نه شور ماشور وي او نه به ستړیا وي د دغه حدیث شریف په سبب دا رضی الله عنها یقینا د اهل جنت څخه ده او د هغو کسانو څخه ده چې په جنت سره زیری ورکول شوی دي دغه دوی غمجنې حادثې د یو څو ورځو په جریان کې پرله پسې پیښې شوې چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په زړه کې د غم او درد مشاعر وشورول او تر دغه وروسته پر ده صلی الله علیه و آله وسلم د قوم د طرفه تکالیف او آزارونه پرله پسې شول پس له وفات څخه د ابو طالب قریشو پر ده جرأت پیدا کړي په ښکاره سره یې آزاراوه او بد یې ورته ویل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر غمو نور غمونه هم زیات شول تر څو چې د قریشو د ایمان راوړلو څخه ناامیده شو ابن اسحاق په خپل سیرت کې وایي کوم وخت چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا ابو طالب وفات شو قریش و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته هغه آزارونه ورکړه چې د ابو طالب په ژوند کې هیڅ چا د هغه آزار فکر هم نسوای کولای حتی د قریشو لچګانو او بیباکانو تعرضونه پر کول پر لارې چې برهي وو خاورې به پر سر ورپاشلې یو ورځ یو چا پر سر خاورې ورتوی کړې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل کور ته ننوتی او هغه خاورې پر سر پرتې وې د لونو څخه یوه ورولاړه سوه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سر یې ورپرېولی او ژړل یې چې دا څه حال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل ای لورې مه ژاړه الله عز وجل ستا پلار د خلقو څخه ساتي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به ویل د قریشو څخه ماته داسې تکلیف نه دی را رسېدلی چې زه دې په ناراضه یم تر څو چې ابو طالب وفاتېدی یعنی د ابو طالب تر وفات د مخه ټول آزارونه او تکالیف عادي او معمولي وه خو واقعي آزارونه د ابو طالب تر وفات وروسته شروع سوه او په دغه سبب چې دغه غمونه او دردونه آزارونه او تکالیف په دغه کال کې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پرله پسې ورتله نو دغه کال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عام الحزن په نامه سره وباله یعنی د غم کال او په دغه نامه سره د سیرت او تاریخ په کتابو کې مشهوره سو دلته وایي تفسیرات ته ضرورت شته هغه دا چې ځینې خلک داسې فکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې دغه کال د عام الحزن په نامه سره وباله د هغه علت فقط دا دی چې په دغه کال کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا ابو طالب او زوجه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوه او ډېر خلک شاید د دې دپاره چې پر خپلو مړه سوو اقرباو د اوږدې مودې دپاره غم وکړي دغه خبره دلیل وګرځوي خو په حقیقت کې دا لو خطا ده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازې د خپل اکا او خپل زوجې فراق او نیستوالي دونه شدید نه و غمجن کړي چې دغه کال دی د عام الحزن په نامه سره وبولي بلکې د دې نامه سبب هغه حالات و چې د دوی د وفات په سبب پیښ شوه هغه دا چې د اسلامي دعوت ډېرې دروازې د ده پر مخ وتړل شوې د ابو طالب ساتنې او حمایې د اسلامي دعوت دپاره ډېرې دروازې خلاصې کړې وې او همدارنګه د اسلامي لارښوونو او تعلیم دپاره ډېرې لارې موجودې وې او د اکا په وجود کې د هغه کار دپاره چې خپل رب په امر کړی وو ځینې کامیابۍ لیدلې مګر د اکا تر وفات وروسته دغه لارې او دروازې وتړل شوې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې به د تبلیغ دپاره هر څه کوښښ وکړي او هر چیرې چې به ولاړي د ده پر مخ لارې بندې وې نه چا د ده دعوت ته غوږ وی او نه چا اسلام قبلاوه بلکې ټولو خلقو یا پسخن په واهه یا یې آزار ورکوه دی به ډېر غمجن کړي چې هغه وظیفه یې نه کړه ادا کومه چې الله عز وجل په مکلف کړی دی نو د دغه سببه دغه کال ته عام الحزن وویل شو محترم ورونو د دغه آزارو او تکالیفو تر اورېدلو وروسته عاقل او هوښیار خلقو ته دا سوال او پوښتنه پیدا کیږي چې د مسلمانانو د دغه تر اندازې زیات ثبات سبب څه شو مسلمانان څه شو دغه لوړې درجې ته د مقاومت ورسول څنګه پر دغه آزارو او تکالیفو چې په اورېدلو سره یې وریښتان شخیږي او زړونه ریږدي صبر کاوه دغسې پوښتنو او سوالو په جواب کې غواړم چې یو څه و هغه عواملو او اسبابو ته اشاره وکم چې انسان ته د دغه صبر او ثبات زغم او مقاومت ورکوي اول د دغه ثبات او صبر دپاره عمده او اساسي سبب اول او تر هر څه د مخه پر یوه الله جل جلاله ایمان دی او په حق سره د دغه الله پیژندل دي ټینګ ایمان چې په زړه ننوځي د غرو وزن لري د ټینګ ایمان او محکمه یقین پر خاوند چې د دنیا تکالیف هر څونه ډېر لوی او سخت سي
هغه دغه ټوله مشاکل د خپل ایمان په مقابل کې داسې ویني لکه د نړونکي سیل پر سر خاشې. هغه سیل چې لوی بندونه او لوړې کلاوې نړوي، د دغسې ایمان خاوند د خپل ایمان په خوږوالي کې، د خپل یقین په روښنایي کې دغه دنیوي زحمتونه او تکلیفونه نه حسوي او نه پروا پکې کېږي. د دغه ذکر سوي اصلي او یوازیني سبب څخه چې صادق ایمان دی، څو نور فرعي سببونه هم پیدا کېږي چې دغه ثبات او صبر نور هم تقویه کوي. دوهم، داسې قائد او قیادت چې زړونه و هغه ته میلان لري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د اسلامي امت نه بلکې د ټول بشریت قائد اعلی و، داسې ښایسته خویونه، د ځان پوروالي، ښه اخلاق یې درلوده چې زړونه ورجذبېدل او ځانونه تر قربانېدل. د کمال او پوروالي هغه خویونه پکې موجود وه چې هیڅ بشر ته نه دي ورکول سوي. د شرف، خیر، فضیلت، عفت، امانت، صدق او ټول د خیر اوصاف داسې پکې موجود وه چې دشمنانو یې په هغو کې شک نه درلودی. دوستان او ملګري خو یې څه کوي؟ د ده صلی الله علیه و آله وسلم د خولې څخه هیڅ داسې جمله او کلمه نه راوتل چې د ټولو به د هغه پر رښتیاوالي یقین نه و. تاسې راسئ چې د نمونې پر قسم د دشمنانو حالت ووینو او یو څه خبرې یې واورو چې څونه یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر رښتیا ویلو اعتماد او باور و. د قریشو د کفارو د مشرانو څخه 3 نفره د شپې په پټو ورتله او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور د دیواله تر شا یې د ده علیه الصلاة وسلام و قرآن ویلو ته غوږ نیوی او یو په بل نه و خبر. د دغو 3 نفرو څخه یو ابو جهل، تر څو چې دغه 3 نفره په خپل مابین کې سره رسوا سو. نو یو د ابو جهل څخه پوښتنه وکړه د دغه په باره کې چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم څخه دې واورېده څه وایې؟ ده ویل څه مې واورېده؟ موږ او د عبد مناف اولادې د شرف په حاصلولو کې سیالي سره کول. که دوی خلقو ته خواړه ورکول، موږ هم خلقو ته خواړه ورکول. که دوی د خلقو سره کومکونه کول، موږ هم کول. که دوی خلقو ته مالونه ورکول، موږ هم ورکول، تر څو چې لکه هغه د مسابقې 2 آسان سره برابر او مساوي وو. خو دوی وویل په موږ کې نبي شته چې د اسمانه څخه وحي ورته راځي او موږ به دغه ځای ته نسو رسېدلی. په والله هېڅکله به نه ایمان پر راوړم او نه به یې تصدیق وکړم. تاسې پوه سواست چې قریشو د قومیت او تربورګلوۍ د ضده څخه ایمان نه راوړي. که نه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صداقت او رښتیا ویلو کې شک نه درلودی. ابو جهل به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ویل یا محمد موږ تا درواغجن نه بولو مګر هغه شیان درواغ بولو چې دغه تا راوړي دي. په دغه باره کې د الله عز وجل دا قول نازل سو چې د سورة الانعام په 3 نمبر آیات کې فرمایي فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. یعنی بېشکه دوی ستا تکذب نه کوي مګر دغه ظالمان د الله جل جلاله د آیاتو څخه انکار کوي. یو ورځ کفارو و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د طواف په وخت کې 3 واره بد وویل. په 3 وار کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل یا معشر قریش جئتکم بالذبح. ای د قریشو ډلې ستاسې د حلالولو دپاره راغلی. د دغه خبرې د بیرې څخه هغه څوک چې ډېر یې دښمن و په زاریو شروع وکړه. دا ولې؟ ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صادق الامین و. د کفارو او دشمنانو یې د ده پر هره خبره یقین و. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر سجده و او کفارو د ده علیه الصلاة وسلام پر سر هغه د اوښ د نس شیان ورکښېښول او بیا یې دونه خندل چې ځانونه یې نس وای ټیګولی. خو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه ښه راورته وکړه د کفارو خندا خو ورکه سوه بلکې پر ټولو غم او پریشاني ښکاره سوه او دا یې یقین سو چې دوی هلاکیږي او بیا هلاک هم سوه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و عتیبه ابن ابي لهب ته شرا وکړه. د هغه همیشه دا یقین و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شرا مطابق شی به راته پیښیږي. او کم وخت چې یې په شام کې زمری ولیدی ویل والله محمد مړ کړم او دی په مکه کې دی. او ابی ابن خلف چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته په وژلو سره وعده ورکول او ورته ویل به چې زه دې وژنم. یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل بلکې زه تا وژنم ان شاء الله. کوم وخت چې ابی د احد په ورځ ډېر لږ زخمي سو زموږ په اصطلاح وکژول سو. ابی ویل محمد ماته په مکه کې ویل زه دې وژنم والله که پر ما نارې هم توکي مړ به مې کې. دا قصه به وروسته په تفصیل سره راسي ان شاء الله.
سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ مکه مکرمه ته راغلی او امیه ابن خلف چې د سعد رضی الله تعالی عنہ پخوانی آشنای وو هغه ته وویل ما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه واورېده چې ویل یې مسلمانان ستا وژونکي دي. امیه ابن خلف ډېر وبېرېدی او د ځان سره یې دا عهد وکړي چې هیڅکله به د مکې څخه نه وځم. او کوم وخت چې ابو جهل د بدر په ورځ ورته راغلی چې ځان تیار کړ چې ځو، نو د په مکه مکرمه کې هغه تر ټولو ښه خوشحالي وي. دا د دې لپاره چې پر هغه وتښتي او ښځې ورته وویل یا ابا صفوان هغه خبره دې هېره سوه چې یثربي اشنای دي یعنی سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه درته وکړه؟ امیه ابن خلف ویل یا والله نه مې ده هېره، زه نه غواړم چې د دوی سره ووځم. ورونو دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دشمنانو او منکرانو حال مګر ملګري او اصحاب یې و هغو ته داسې وو لکه روح په بدن کې، د هغو په زړو او سترګو کې یې ځای نیولی وو. هغه صادقه محبت وده صلی الله علیه و آله وسلم ته داسې ورپورې وهل لکه اوبه چې د لوړې څخه وکښتې ته ورپورې وهل کېږي، او زړونه یې وده صلی الله علیه و آله وسلم ته داسې ورکشېده لکه اوسپنه چې ومغناطیس ته ورکشېږي. د دغه حب او محبت ښکاره اثر دا و چې اصحاب کرام په دې راضي وه چې د دوی غاړې دې ووهل سي او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دې یو نوک نه ګژل کېږي او یو زوز دې نه بجګېږي. د مثال پر قسم اوس دغه یوه قصه واورئ. یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کعبې شریفې سره و چې مشرکان شاوخوا پر راوګرځېدل. یو یې د یوې خوا پورې وهي، بل یې د بلې خوا پورې وهي، یو سکر کوي، یو بادو پوچ ورته وایي. په دغه حال کې و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورنارې کړه سوه چې یا ابابکر و ملګري ته دې ځان ورسوه. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم په ډېر تلوار راغلی او د خلقو په مابین ورننوتی. خلقو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پرېښاوه، پر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یې راواچول. ډېر سخت وهل یې ورکړل، خلق پکښې کې غورځېده. عتبه ابن ربیعه ورنږدې سو، د ابوبکر رضی الله تعالی عنه پر ځګر کښېنستی او خپله چوټه یې ورته ونیول، پر مخ یې په وهي. تر داسې اندازې یې مخ وپړسېدی چې پزه یې په مخ کې نه معلومېده. د هغه وخت چوټې وې د میخو ډکې او هره یوه یې 2 کیلو کېده، تر څو چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بېهوشه او بېسده سو، پروت دی. بیا نو بني تمیم چې د ابوبکر رضی الله تعالی عنه قبیله وه، ابوبکر رضی الله تعالی عنه په پټو کې واخیستی او د ده رضی الله تعالی عنه کور ته یې یوړی او د ده په مرګ کې چا شک نه درلودی. خو ده د ورځې په آخر کې خبرې وکړې او اوله خبره یې دا وه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه دی؟ حاضرینو خبره واړول او بیا د ده رضی الله تعالی عنه و مور ته چې ام الخیر ورته ویل کېده ور ولاړ سو، ویل د خوړلو یا څښلو یو شی ورکړه. مور چې ورته راغله او ورسره یوازې سوه، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دغه وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه دی او څه یې وکړه؟ مور یې ویل والله ستا په صاحب او ملګري نه یم خبره. ابوبکر رضی الله تعالی عنه ویل و ام جمیل بنت الخطاب ته ورسه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حال پوښتنه ځینې وکړه. د ابوبکر رضی الله تعالی عنه مور و ام جمیل ته ورغله. ام جمیل فاطمه بنت الخطاب ده او ویل ابوبکر د محمد ابن عبد الله د حال پوښتنه درڅخه کوي. ام جمیل ویل نه ابوبکر پیژنم نه محمد ابن عبد الله، او که دې خوښه وي چې ستا زوی ته در سره ولاړه سم ولاړ به سم. هغې ویل هو راځه. ام جمیل چې فاطمه بنت الخطاب او د عمر رضی الله تعالی عنه خور ده او د اسلام کیسه یې د مخه تېره سوه، د ابوبکر رضی الله تعالی عنه د مور سره و ابوبکر ته ورغله. ویلې ده چې ابوبکر رضی الله تعالی عنه ټپي او زخمي پروت دی. دا ورنږدې سوه او په چوغه یې نارې کړل، ویل والله هغه قوم چې ستا سره یې دا کار کړی دی هغه د فسق او کفر اهل دی او زه دا امید لرم چې الله عز وجل به ستا بدله او انتقام د هغو څخه واخلي. ابوبکر رضی الله تعالی عنه ویل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څه حال دی او څنګه دی؟ ام جمیل ویل دا ستا مور یې اوري. ابوبکر رضی الله تعالی عنه ویل پروا نه لري، کوم مانعات نشته. ام جمیل ویل هغه جوړ او روغ دی. ویل هغه چیرې دی؟ ویل د ابن الارقم په کور کې دی. ابوبکر رضی الله تعالی عنه ویل والله نه به خواړه وخورم او نه به شی وچښم تر څو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورنسم. هغو ویل ته لږ وخت انتظار وکړه چې ته یو څه ارام سې او خلق کورو ته ولاړ سې.
ام جمیل وایي پس له څه وخته چې خلک کورو ته ولاړه ابوبکر رضی الله تعالی عنه په داسې حال کې راویستي چې زموږ په مابین کې وو او پر موږ یې تکیه کول او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته مو وروستي. دغسې د حب او فداکارۍ قصې به ډېرې په دې پیتو یا په دې کتاب کې ووینئ، خاصتا هغه چې د احد په ورځ او نورې پېښې سوي دي. درېیم، د مسؤلیت احساس. اصحاب کرام پوره پوهېده چې د بشر پر غاړه ډېر لوی او عظیم مسؤلیت پروت دی او دا ممکنه نه ده چې څوک د دغه مسؤلیت څخه په هیڅ حال کې ځان ګوښه او خلاص کړي، ځکه هغه خطرناکه عواقب چې د دغه مسؤلیت څخه د تیښتې او بې پروایي په حالت کې پیښیږي تر دغه اوسني تکالیفو ډېر لوی او ډېر زیات ضررمند دي. او هغه تاوان چې د مسؤلیت د نه حسولو په حالت کې ودی او ټوله بشریت ته پیښیږي په هیڅ ډول د دغه اوسني تکالیفو او مشکلاتو سره نسي قیاسېدلی، نو ځکه یې دغه تکالیف او آزارونه قبلول نه د مسؤلیت څخه تیښته. څلورم، ایمان پر آخرت. ایمان پر آخرت هغه شی دی چې د مسؤلیت احساس قوي کوي. د اصحاب کرامو دا پوره یقین وو چې دوی د الله عز وجل په حضور کې درېږي او د دوی د اعمالو که لږ وي که ډېر، که لوی وي که کوچني، حساب ورسره کېږي او تر حساب وروسته یا به د جنت و همیشني نعمتو ته ځي یا به د دوژخ په اور کې و همیشني عذاب ته. نو ځکه دوی خپل عمر د بیرې او امید په مابین کې تېراوه، د الله عز وجل د رحمت په امید وه او د الله عز وجل د عذاب څخه بیرېده. الله عز وجل د سورة المؤمنون په 80 نمبر آیات کې فرمایي والذین یؤتون ما اتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون. یعنی هغه کسان چې ورکوي هر هغه شی چې دوی ورکړي دي که زکات وي که خیرات، په داسې حال کې ورکوي چې د دوی زړونه د نه قبلېدو څخه بیرېدونکي وي چې بېشکه دوی خپل رب ته ورتلونکي دي. او اصحاب کرام په دې پوهېده چې دا دنیا د خپلو ټولو عذابو او نعمتو سره د آخرت په مقابل کې د غوماشي د وزر قیمت او اهمیت نه لري. دغه پوهې او یقین پر دوی د دنیا مشقتونه او تکلیفونه دونه سپکول چې په دغه عذابو او ازارو یې هیڅ پروا نه کېده. پنځم، قرآن مجید. په دغه سختو قهرمنو او ترخو حالاتو کې د قرآن مجید داسې سورتونه او آیاتونه نازلېده چې د اسلام پر مبادیو او اساس باندې حجت او دلایل وه او مسلمانانو ته هغه لارښوونې کولې چې د هغو په عملي کولو سره په ټول عالم کې ډېره ښه بشري ټولنه جوړېده چې هغه اسلامي ټولنه وه او د مسلمانانو احساسات یې پر صبر او استقامت ټینګول او د دغه مقصد دپاره یې مثالونه او حکمتونه بیانول. د مثال پر ډول الله جل جلاله د سورة البقره په 214 نمبر آیات کې فرمایي ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. یعنی ای مؤمنانو، آیا تاسو ګمان کوئ چې تاسو به جنت ته داخل شئ او پر تاسو به نه راغلي په مثل د سختیو د هغو کسانو چې په خوا تېر شوي دي؟ پر هغو تکالیف او سختۍ راغلي وه، لوږه او مسکنت، ازارونه او تکلیفونه ورته پېښ وو تر داسې اندازې چې هم به هغه د دوی رسول او هم هغه کسانو چې د ده سره بې ایمان راوړي وو ویل به د الله نصرت به کله وي؟ الله جل جلاله د دوی په جواب کې فرمایي خبر اوسئ چې مؤمنانو ته د الله نصرت قریب او نږدې دی. دا و مسلمانانو ته ارشاد وو چې آیا تاسې امید لرئ چې و جنت ته داخل شئ؟ حال دا چې هر تکلیفونه او آزارونه چې پخوانیو امتو ته پېښ شوي دي تاسې ته به نه پېښېږي. او بیا هم د سورة العنکبوت په اولو 3 آیاتو کې الله جل جلاله فرمایي الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. آیا خلق د دې ګمان کوي چې دوی به پر دغه پرېښول سي چې ووایي موږ ایمان راوړی دي او دوی د امتحان نه کړه سي؟ ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. یعنی په تحقیق موږ امتحان کړي دي هغه کسان چې تر دوی د مخه وه، پس خامخا به الله جل جلاله په علم ظاهري سره هغه کسان معلوم کړي چې په خپل ایمان کې صادقه دي او خامخا به هغه کسان په علم ظاهري سره معلوم کړي چې درواغجنان دي. دغه قرآني آیاتو او مفاهیمو مسلمانانو وبل عالم ته نقلول، د کون او کائناتو مشاهد یې پلیده، د الله عز وجل د ربوبیت جمال او د الوهیت کمال یې پلیدی، د الهي رحمت او مهربانیو آثار یې پلیده او د جنت هغه نعمتونه ورته بیانول چې د هغو د حاصلولو دپاره هیڅ تکلیف نه معلومېدی. د دغو آیاتو په جریان کې مسلمانانو ته په الهي رحمت او نعمتو په جنت او په الهي رضا سره زیری ورکول کېده
او په عین حال کې د دوی د ظالمو دشمنانو او سرکشه کفارو د محاکمې حالات بیانېده چې بیا پس له محاکمې څخه ټول مخې د دوزخ اور ته کشول کیږي او ورته ویل کیږي ذوقوا مس سقر، یعنی د دوزخ د عذاب خوند وګورئ. شپږم، د کامیابۍ زیری. د دغه ټولو تکالیفو سره سره مسلمانان د اولې ورځې څخه بلکې د مخه تر دې چې اسلام ته داخل سي په دې پوهېده چې اسلام ته داخلېدل دا معنا نه لري چې باید مشاکل او تکالیف یوسو، بلکې د اولې ورځې څخه د اسلامي دعوت هدف دا و چې ړوند جاهلیت او د هغه ظالم نظام د بینه یوسي او پوهېده چې د اسلام اساسي هدف دا دی چې پر مځکه خپل نفوذ جاري کړي او په عالم کې سیاسي نفوذ لاسته راوړي، چې انساني امت او بشري جمعیت د الله عز وجل د رضا پر طرف رهي کړي او بندگانو د بندګۍ څخه د الله عز وجل و بندګۍ ته وروباسي. او د قرآن مجید دغه د کامیابۍ زیری ځینې وختونه په صراحت او ځینې وختونه په کنایه سره مسلمانانو ته نازلېده. دغه د سختیو په ژوند او آزارو په وختو کې چې مځکه پر مسلمانانو تنګه سوې وه او قریبه وه چې د دوی د ژوند ورځې پای او آخر ته ورسوي، هغه آیاتونه نازلېده چې د پخوانیو انبیاو او د دوی د قومو حالات پکښ بیانېده. داسې واقعات پکښې ذکر کېده چې د مکې مکرمې د مسلمانانو او کفارو د حال سره مطلق مطابق او یو شی وه، او بیا به په دغه آیاتو کې د کفارو او ظالمانو د هلاک حالات بیانېده او دا چې مځکه به بېرته د الله عز وجل و صالحه بندګانو ته په میراث ورپاته سوه.